الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت من بیانو بتوفیق الله. باغی کی اخرنی خبر غدا هغه واقعي مبارک روانه و چغیت واقعه د بئر معون ولکی د غمنا غډکه حادثه او واقعه چې هغه په مسلمانانو باندې راغلی و او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته عامر بن مالک راغلی بیا هغه مشوره ورکړه پیغمبر له چې ته صحابه کرام د نجد طرف ته ولېږه هلته به هغوی دعوت کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم او یا کسان ولېږل او بیا عامر بن الطفیل د هغوی سره دوکه وکړه او غدر یې وکړو او دغه کسان یې شهیدان کړو. په هغو کې دوه کسه پاتې شوي، یو کعب بن زید ابن النجار او دویم عمر بن امیه الضمری رضی الله عنه. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې کله دا خبر را ورسېدو نو د هغې سره ورته یو خبره عمر دا وکړه چې ما دوه کسان وجلي دي چې هغوی د بنو کلاب خاندان سره تعلق ساتو او د سوچ دا و چې دې کې ما د ملګرو بدل واغستو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دا کار دی ناروا کړی دی او اوس به زه د دې دوو کسانو دیت ورکوم. دغه واقعي تفصیل او د هغې نه چې کومې فایدې راوتې وي هغه موږ ټولې بیانې کړې وي. بیا د هغې نه بعد یو غزا را پېښه شوه او یو جنګ چې هغې ته غزوت بن نظیر ویلی کېږي او دا خبر ما تاسو ته مخکې بیانه کړې وه چې په مدینه کې د یهودو څو خاندانونو درې، یو بنو قینقاع، دویم بنو نظیر او دریم بنو قریظه. یو خاندان د یهودو اخو شړلی شوی د مدینې نه، یاد دی تاسو ته کم؟ بنو قینقاع هغه شړلی شوي او د هغوی د شړلو وجه هغه غدر او خیانت و چې کله د مسلمانې ښځې هغوی بېعزتي کړې وه د هغې د لاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی وشړل د مدینې نه او هغوی لاړو د شام طرف ته. د تاریخ دی د یهودو همیشه غدر او خیانت. حالانکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته راغی نو هلته موږ تفصیل بیان کړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی سره عهد وکړو، معاهده وشوه، لوز وشو چې یو بل ته به نقصان دا به نه رسو او که چېرته د مؤمنانو د چا سره جنګ راځي نو یهود به ورسره پکې مرسته کوي او دغه شان که په مسلمانانو باندې څه حادثه راځي، واقعه راځي، لکه د دیت ته مسله شوه نو په دې کې به ورسره یهود څه به ورسره شریکي او داسې نور شرطونه او د دې معاهدې چې هغه ما تفصیلا په خپل ځای کې بیان کړي. همیشه دوی غدر او خیانت کړی. دا د یهودو یو داسې صفت دی چې دا د دوی نه جدا کېږي. دا نه چې صرف په هغه وخت کې یهودو دا کار کړی، د اوسه پورې او اوس چې کوم یهود دي او د قیامته پورې چې څومره یهود به راځي دا د هغوی یو داسې صفت دی چې په هغوی پورې تړلی شوی دی. غدر او خیانت، دوکه، دروغ، هیلې جوړول دا ټول د یهودو هغه صفات دي چې په دې باندې یهود مشهور دي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده. د دوی هغه بد صفات الله بیان کړي په سورة النساء کې. نیو خبره به کې الله دا ذکر کړې ده فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله. فبما نقضهم ميثاقهم، الله په وجه دي چې دوی لوزونه مات کړي. کم لوزونه چې الله سره کړي و هغه مات کړي دي نو د پیغمبر سره چې کم لوزونه وکړي د هغې به دوی څه خیال وساتي او کم لوزونه چې د موسی علیہ السلام سره کړو
باغی کې ډیر مات کړیو نو دوی زمونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره لوز هغه به دوی سب پوره کی او سب هغه دوی وساتي يهود دسی جنگ به نه کو د مؤمنانو سره چې مخامخ بوله راتلو او دا وسم د يهودو صفت يهود ګره مخامخ جنگ نه کوي او دا غیبت زه وجه ذکر کوم ان شاء الله چې کله دا واقعه د غزا د بنو نذیر د غزا دا بیان کوم دا سخت بوزدل قوم دي او د مسلمانانو نه خصم یریږي ډیر زیات د مسلمانانو نه یریږي نو دوی ښکارا جنگ نه کوي د مسلمانانو سره او نه کولای شي دوی جنگ د سوچ او د فکر کوي او دا وسوم د دوی طریقه روانه او په وخت کې د دوی د طریقه او ډیر په دې کې دوی ډیر تکړه دي اوس وګوره الغزو الفکری یو هغه جنگ دی چې هغه د فکر او د سوچ سره تعلق ساتي باقي کې د يهود د ډیر حد پورې کامیاب شوي تاسو ته دا وایم چې دی يهودو دا ختم جوړ کړی دا او د پلان جوړ کړی دی چې سل کال بعد به د مسلمانانو سره سکو سل کال بعد مسلمانانو سره وسکو مسلمانان به څنګه خرابو او زمونږ پلان دا دی چې سحر ناشته به څنګه کو به د ماسپخین ډوډۍ به څنګه خورو او بیا به د شپې ډوډۍ څنګه خورو او کچرته یو مسلمان له الله ترقی ورکړي نه چې هغه به څنګه راولېګو دغه خپل به څنګه راکاګو او یو بل ته به نقصان څنګه رسو او زیات نه زیات کډیر مخکې لاړ شو نو تجارت به څنګه جوړو دا زموږ خطر روانه سوچ او فکر ټول دی او دا غوي سوچ او فکر دی چې مسلمانان به څنګه ختمو مسلمانانو ته به نقصان څنګه رسو مسلمانانو ته په مسلمانانو کې دنه دي خلک وي پیدا کول غواړي چې دوی د اسلام خراب کړي نو زمونږ ځوانانی په نشو تماشو کې اخته کړو زمونږ ځوانانی د زنا او د فحاشۍ په کارونو کې اخته کړو نو د ځوانانو نه خو موږ بالکل خلاص کړو الا من رحمه ربي غډیر لږ ځوانان دي چې دا غوینه موږ د تم ساتلې شو چې دوی د امت لپاره سکارو کی نور چې کوم ځوانان دي غریبان د خپل کور د لپاره کار نشي کولای د امت لپاره به سکارو کی چې کم سړی په نشو کې ونخلي او کم سړی په شهوت د زنا کې ونخلي او د تصویرانو کې ونخلي او په ویډیوګانو او فلمونو کې بالکل د دنه تمقتی کا چې د امت څخه خدمت نشي کولای الا دا کدي لارې تر واپس او ځوانان دي چې کو به موږ ته په دې دین کې دنه د اسلام په نوم دي سي فرقې پیدا کړې چې موږ د دین نه خلاص کړو اوس په وبنو خلک دوک کیږي چې خلکو ته مسلمانان وي یو فرقه به پیدا کی هغه د مسلمانانو تکفیر شروع کی پلانې کافر پلانې مرتد پلانې کافر پلانې مرتد هغه ملک ول مسلمانان د ټول کافران دي د بچیان ټول کافران خاصو کو دوی خلاف jihad پکار دي مسلمانان په یو بل کې ونخلي نو دوی مسلمانان نشي ختمولای خو مسلمان ختمولای شي دوی کې د مزور نشي چې مسلمان مخامخ ختم کله فرقه به پیدا کی د تصوف بنوم باندې التصوف سمانه ده التصوف معنی ده او زکه درته فائدہ ذکر کوم خب قاعده د يهود او نصارا صفت کوي وي په مسلمانانو کې فرقه د تصوف د حق پرس مسلمانان دي او د ډیر خو مسلمانان دي وجه ده چې تصوف نوم د رهبانيت ته یو ګډ ځان لنیوه او بغي کې الله کول په اسلام کې وی jihad نشتی په اسلام کې د عبادت نشتی په اسلام کې د نشتی په اسلام کې د نشتی پرده چې دغه د زړه په کار ده او بس دا خبرې کوو ګرځ نو د دین هغه ته نقصان ملوي هیڅ نقصان ته نشتی دا وی دغه وخت دا وی دغه مسلمانان وخت د فرقې په من کې پیدا کړ نو يهود دې خلک نه دي چې مخامخ جنگو کی بلکې يهود سوچ او فکر باندې جنگ کوي نو غوی د مؤمنانو سره حسد ډیر پزړه کې پروتو خصوصا کله چې ولیدو چې يهود بنو قینقاع مسلمانانو وشړل او به متو څه خبره ذکر کړ چې د احد د غزا نه بعد د مسلمانانو غ دبدبه لګسه شو هغه کم شو نو دشمنان به زړور شو نو دوی سوچو کې چیرې منګم خپل غزړه به یخکو او دغه موقع ده
احد دلاسه په مؤمنانو سخت رااله هغوی ته نقصان ورسېدو بیا ویا قاریان شهیدان شو بغیر مخکې لس صحابه کرام شهیدان شو يهود بنو قینقاع شړل شي او هغه حسد د دوی په زړه کې پروتو بیا د کعب ابن الاشرف يهودي مردارول هغه خبره د دوی په زړه کې پرته د ټولي خبرې دوی راجمع کړې وي خو د احد د غزا نه بعد په دوی کې جرأت پیدا شو او د منافقانو سره رابطې مضبوطې کړې د مکې د مشرکانو سره رابطې مضبوطې کړې چې څه چلو کو د مسلمانانو سره نو دا واقعه را پیښه شو چې هغې ته ویل کېږي غزوت بنو نضیر هغه غزا چې د یهودو سره پای کې مؤمنان مخامخ شي او هغه یهود د بنو نضیر خاندان قرآن کې پوره صورت الله نازل کړی دی د دې واقعې په باره کې چې هغې ته کوم صورت ویل کېږي سورة الحشر بلکې عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نقل لي وی عبدالله بن عباس په دا خبره کوله وی دا سورة بني النضیر ده وی ځکه چې دې کې ټوله تذکره د چا شوې ده هغه دغه یهودو سره چې کومه غزا راغلې ده د هغې تذکره پکې شوې ده الله سبحانه وتعالی په دې صورت کې د یهودو هغه شړل ذکر کړي دي منافقان پکې الله شرمولي دغه شان د هغه مالونو حکم ذکر کړی دی کوم مال چې مؤمنانو د یهودو نه غستو او دغه شان په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی مؤمنانو ته به وصیت او نصیحت کړی دی چې تقوا لر مضبوط راونیسي او اخر کې د صورت ختم کړی دی په خپل حمدونو سره چې د الله د پر د نمونه دی او د صفات دي ځکه چې مؤمنانو له پکار ده چې تاسو يهود وشړل نو د خپل عقیده مضبوط راونیسي او هغه عقیده د څه ده عقیده د توحید دا غزا را پیښه شوې ده د احد د غزا نه بعد ربیع الاول میاشوه او څلورم کال د هجري او د ربیع الاول میاشوه بعض علما دا خبره ذکر کوي خو دا کمزوري خبره ده وې دا غزا چې د بدر د جنگ نه بعد را پیښه شوې ده خدا خبره کمزوري ده او امام ابن القیم رحمه الله په خپل کتاب زاد المعاد کې دلایل پرانا کې په دا خبره باندې رد کړی دی او دا ثابت کړی دی چې دا غزا د احد د غزا نه بعد را پیښه شوې ده څلورم کالو د هجرت او میاش کومه ربیع الاول میاشوه وجه او سبب سو هغه داو هغه دوه کسان وجلی شي او هغه وجلی عمرو ابن امیه الضمري رضی الله عنه کله چې هغه قرقره علاقې ته ورسېد اولته د ونی په سوري کې دمه وکړه او دوه کسان رالو د بنو کلاب خاندان دا غدوانه مړه کړو په زړه کې د انتقام جذبه پیغمبر ته کار دی غلط وکړو اوس موږ د دوی دیت ورکو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځان سره کسان یوځای کړو او لاړو د دې يهودو علاقې ته چې هغه د بنو نضیر يهودو علاقه وه وهغوی ته دوی چې زمونږ د عمرو دوه کسان وجلی دي د بنو کلاب خاندان نه او د دې دوه کسانو دیت به زه ورکومه او تاسو به ما سره په دغې کې مرسته کوي ځکه چې دا زمونږ په منځ کې لوز او عهد او معاهده شوې ده هغو ته سي نفعل یا ابا القاسم وی رسول صلی الله علیه وسلم ته کو تللته کینا حتى نقضي حاجتك انتظارك او منګ زو کمال چې ستا په کار دي څومره په موږ باندې راځي هغه ته راجمع کوو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو دیوال ته ډډه ولګوله کېناستو چې هغه دغه د کورونو دیوالونو او انتظار یې کو چې دوی به واپس راځي او د خپل لوز به پوره کوي په دغه ټیم کې سره ابو بکر عمر وسره او علي او بعض نور صحابه کرام یو سو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره تریو رضی الله عنهم اجمعین د يهود چې کړه د پیغمبر د خوانه لاړ د یو بل سره مشورې وکړي په لار کې او نوري سمنو خو د یو خره غلو د ذلت او د یو خره غلو د شرمېدو نو یو بل سره مشورې وکړي چې دا سره وجل واړي او اوس موقع د زمونږ علاقې ته راغلی
دلته موږ د دنه خپل بدل غستې شو او کم زیاتی چې شوي دي زموږ د یهودو سره او د کعب بن الاشرف سره او دوی چې په موږ باندې کم زورور شوي دي د هر څه بدل موږ دلته غستې شو نو بیا دا وایي چې ایکم یاخذ هذه الرحى د جرند او د جرند د پل بوې څوک اوچت کي ويصعد او د کور د بره چت ته وخیږي فیلقیها علی رأسه یشدخه بها نو دا غزینه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سر غزار کې نو د سر بټول هغه به میده شي او د برای د لاسه مړ شي نو په دې کې یو کسو عمرو بن جحاش او دا ټول غټ بدبختونه غوي چې انا د کار بزوکم نو په ټیم کې دې سره کس ولاړو سلام ابن مشکم هغه سلام وته لا تفعلوا دې کار مکوي فوالله لا يخبرن بما هممتم به دې سړي ته وګوره خبر ملو شي دې کار د کم چې تاسو کوي وانه لنقض للعهد الذي بيننا وبينه او کم لوز چې من کړو دا خدای لوز ما تول هغه د سلام ابن مشکم دا خبر وانه ورید او ته خوښه منګ خپل کار کوو په دغه ټینګ کې جبرئیل علیه السلام راغی پر رسول صلی الله علیه وسلم پسې او دوی وته وی چې تر دې نه پاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډایرکټ دا غزینه پاسې د مدینه طرف ته روان شو خپل ملګرو ته سونه ملګری بسم لاړ بیا ته وی رسول الله نه حتی تو एकदम را پاسې موږ ته محسوس هم نشو نه دي موږ ته سوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د يهودو د غچال او دا غوي چې کوم طریقه جوړ کړی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وجلو لپاره دا غینه خبر کو ویزه دې د لسره پاسې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه کې ډیر وخت نو تیر کړی چې محمد ابن مسلمه رضی الله عنه هغه ولي ګو د يهودو طرف ته محمد ابن مسلمه پیژني څوک دی د کعب بن اشرف هغه مجاهد چې د کعب بن الاشرف يهودي خبيث سری پیغمبر لراوړ او مکه ځوان بس پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا ولېګو محمد ابن مسلمه بس ولېګو او دیوته وی چې ورته وای چې د مدینې نه بوزي ولا تساكنوني بها ما سره بدلته نو شيږي لسورزي مهلت د دین بعد کما سوکم دلته ولیدو په مدینه کې نو سټ بداغه جدا کوم دغه بدن نه يهود دي چې کله دا خبر ورسېدو نو هغه ویریدو هغه ته پته و چې دا سړی چې سوي نو هغه پوره کوي هغه مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تجربه کړې ده هغه ته پته و چې څنګه سړی د يهودو سره سکر کړو د بنو قینقاع به د کعب سره او د مشرکانو سره جنگونه د څنګه نو یو بل سره مشوره وکړه اتفاق په دې باندې وشو چې وزو له سورج ټیم په له سورج کې دوی خپل سامانونه برابر ول نو په دې کې عبد الله ابن ابي ابن سلول خبيث راس المنافقين غراغه د په تیر شوی واقعي کې چې د يهودو سره کوم راغلو بای کوم دی غټ رول ادا کړ اول تم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویلو سوته مو وایو دا ما شومانان دی دا خزي دی دا پیغمبر د دوه منله او دا وته وی بس سیده موږ ته سنوي خدای دې زیاد دي زنه قینقاع يهود چې کو و دې چې بیا د دې ورول له او کردار دی او د منافقان د ټول نه زیات خطرناک دي اوس د مسلمانانو سره هم دي او د چا سره دي د يهودو سره هم دي دوه سره دي نو دې راغی سی چل هغه ته بس مونږ زو ولې زی یو محمد ابن مسلمه رب سره لګلو چې له سورې ټیم او کوونه وتی نو د سټونه دلته و هغه ته ځان له ونی مجوړوي وزي څنګه وزي د خپل کورونه چې بالکل پرې نه دی وره او د زمکه تاسو پرې دی د دومره قیمتي زمکه او د تجارتونه او د تاسو علاقه د تاسو نن پرې دی ما سره 2000 کسان دی غوم تاسو سره ملګری شي سو 2000 ما سره وی 2000 کسان دی هغه مو تاسو سره ملګری شي او داسي د
منافقانو دا خبرې ډېر خوږې خبرې کوي وی ګوره 2000 کسان ما سره دي بل موږ سره يهود د بنو قریظه دي هلته دریم خاندان چې هغوی سره هم خبره وکړو هغه هم موږ سره مرسته کوي غطفان قبیلې بعض کسان هغه هم زموږ سره ملګري نو د وتو ته ضرورت نشته ښه زړور اوسئ الله په قرآن کې دا حال را نقل کړی رب العالمین خو په زړونو باندې علم دی او په پټو خبرو علم دی دا خبرې خو مسلمانانو نه وي اورېدلې ځکه د مسلمانانو په مخ کې خو یې نشي کولی خو الله خو واورېدی کنه الله وی ده ورته ووي لئن أخرجتم لنخرجن معكم او دا واوري ګوره که تاسو وتئ نو موږ د سره موځو تاسو زموږ وروڼه که تاسو وتئ نو موږ موځو خو د هغې نه مخکې الله سبحانه وتعالی د دې آیت په اوله کې د دې منافقانو مبارک ویلي ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب الله وی منافقان خپل ورونو ته وی تعبیر د دوه نسدي ورونه دي دا منافقان دي دا کافران دي په اهل کتاب خسیوته لئن اخرجتم لنخرجن معكم کته سوتین به موږ موږ ولا نطيع فيكم احد ابدا او استاسو مبارکی ګوره موږ د چا خبر منوم نه که تاسو دا خیالي چې دی بلل چې مسلمانانو سره بکینه وي بو ته سوي دی به ومه هیڅ خبره نه منو موږ تاسو سره ولاړ تاسو سره ولاړ وَإِن قُوتِلْتُمْ لَنَنصُرَنَّكُمْ او که تاسو دلته پاتې شوي او دوی د سره جنگ کولو سره مهلت ته پرې د جله سره بعد راشي موږ تاسو سره ولاړ یو کنه هر حال کې موږ تاسو سره کزي موږ د سره زو او که جنگ کوي دلته پاتې شو جنگ وشو نو موږ د سره به کې ملګریو رب العالمین وی والله يشهد انهم لكاذبون الله زید خبرې کوي ورکوم چې دروغجن دي دوی سره نشي پاتې کېدل رب العالمین پزړونو باندې علیم دی هغه زید خبرې کوي کوم چې دوی سدي دوی دروغجن دي او شو ما قشا چې څنګه دوی راخکار شو مسلمانان نو ټول مخ کې دوی تختیدل دي ښا کله چې دا خبره وکړه يهود په دې سره خوشاله شو د شکریا ماده چې دا هوته زمونږ وسلیو چې دې کړې یعنی موږ ګډوډ شي ټول او زمونږ په جسم کې دې ساره واپس کړه موږ به دا سوچ کوو چې د ازمکه او د کورونو او د هر سره نه پاتې کی نو په هغه ټیم کې حیی ابن اخطب چې د يهودو مشرو هغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې یو کس ولېګو او چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویل ویل کسي چلې و ان لا نخرج من ديارنا موږ نه وځو خپل زینونه فاصنع ما بدالك چې څه کولای شي هغه وکړه ته کولاو دمکی خو کولاو چیلنج مؤمنانو ته دې ټیم کې د مؤمنانو لپاره دلته جنگ کول ګرانه خبره و ځکه چې اسیم په غوي باندې حالات دي چې د هر طرف نه مشرکان يهود نصارا منافقان د دین ټول دشمنان پر جمع شي نو دې ټیم کې غوي ته جنگ کول ګرانو خدای مؤمنان دي چې دوی د اخیری ساوتو پوری د دین د لپاره چې څومره کولای شي هغه کوي نو کله چې د حیی ابن اخطب د جواب راغی رسول سلام ووریدو دغه سره صحابه کرام ناسو ناشنا منظر دی ټول صحابه کرام ناسو خصوصا د مشران راغی يهودي رسول سلام ته سي چلوي ان لا نخرج من ديارنا موږ نوځو فاصنع ما بدالك چې څه کولای شي غوک چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر ورده وی الله اکبر صحابه کرام وی الله اکبر ډایرک پاسې دو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابن مکتوم رضی الله عنه عبد الله ابن مکتوم هغه ته आवाज وکړ وته زما په دې جمعات کې به منځونه پڑھاوي او ته بدلته علي بن ابي طالب رضی الله عنه جنډه ورکړه او خپل ملګرو ته وی زی چیزو د خکولاو دم کیده فاصنع ما بدالك چې څه کولای شي هغه کوه یو خو زما د وجلوي کوشش کړي
غدر او خیانت او به دغه نه بد دی بدمعشی ته ګوره چې څه کولای شي هغه کوه. او دا تاریخ چې کوم د يهودو د موږ بیانو کړه دا تاریخ د يهودو ته معلوم دی ځکه خو دوی له زور زموږ نه وسوباسي. دا تاریخ دوی ټول ته معلوم دی خو ته یاد دی چې زموږ د پلار نیکه سره څه شي د ټول دوی ته معلوم دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان سره د ځوانان را جمع کړو او دغه ازمری د دین ده د ځان سره روان کړو او د دوی علاقې ته ورغی. د دوی علاقې کې یو خو د دوی سره مضبوطی قلاګانې وي نو دوی په دې قلاګانو کې پټ شو. بل د دوی په علاقې کې د ونې ډېرې زیاتې وي د کجوري د ونې نو دغه ونو دوی سنه څه پټ کړي دوی پای کې پټ شو چې څنګه ته پته ولګي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم را روان دي چې څنګه ته پته ولګي در روان دي دوی پټ شو. اواز یو کو دغه عبد الله بن ابي بن سلول ته رابطه وسره وکړه یا سړي خورای حمله کوي هغه نو ماته سوي حمله کوي نو زیاته تاسو کړی چې تاسو دغه د پیغمبر د وجلو کوشش کړي غدرم کړي اوس ماته وایي چې کسار د ګورته پاتې کړو یعنی دوی ته پیغمبر ویلی له سورې ټیم ده وځي کفاره موتیش خدای د پاتې کړو وی نظر سره ولاړ 2000 کسان دي يهود قریظه چې کوم دي هغه موږ سره دي غطفان قبيلي کسانو موږ سره دي. عبد الله بن ابي د دینه وتخت نه 2000 کسانو نه بخبل هغه يهود بن قریظه ورو موږ بګي ګوتی نشواله د تاسو خپل مسله ده تاسو کار غلط کړی موږ بګي سره راګیرو. غطفان قبيلي د بازو کسانو سره رابطه وکړه او خپل کار کوي یو وسرم نه ودرېدو ځکه الله د دې منافقانو حال ذکر کړی هم دغه صورت کې الله وی د دې منافقانو حال دي سي ده كمثل الشيطان اذ قال للانسان اكفر ويدي مثال د شیطان په شان ده شیطان انسان ته سوی کفر کې ورواچ فلما كفر قال اني بريء منك بيوتي تاني بيزاره دغه شکر منافقان او د الله سبحانه وتعالى په سورۃ ابراهیم کې هغه خبري ذکر کړې دي چې د شیطان به جهنميانو ته کوي وی کله چې الله وی جهنميان لړشي جهنم ته نو شیطان به ته وی ما خو په تاسو زور زبردستی نو راوستي چې دا کار وکړي ما خو تاسو صرف وی کوي او تاسو وکړنو ما به وسلم علامت کوي د شیطان هغه حال اوس ګوره شیطان موږ پورې خطه تداو کد الله نه فرمانی د پیغمبر نه فرمانی داوکا دیسی بوشي د هر څه بده منو کی به بدن یوازي بیا به یوازي پاتې شو د بدن وتخچ نو دغه حال د چاو دغه حال د منافقانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غیر چاپیرا حصار جوړ کو ټولې بند کړو بدغزي پاګه ټینګي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته امر وکړو وی د دوی چې څومرونی دي ټولې پرې کوي وسېږي نو یې اعتراض وکړو وی تاسو وایي چې موږ مسلمانان امن خو خولو علیو موږ چې دې دیش نه کو موږ دا نه کو دې کې ته یو فائدې ذکر کړم د دې بعضو خلکو په خپل باندې یو خبره ده چې اسلام همیشه امن غواړي دا صحیح خبره خو چې کله څوک مسلمانان په امن نه پریږدي نو مسلمانان خپل دفاع کولی شي کني شي کولی شي و دې کې غلطي ده چا ده غلطي خو د يهودو ده مؤمنانو خو اقدام نه کړي کنه لوس خو نه دی مات کړي لوس چا مات کو يهودو مات کو دا جوابي کاروایی ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ونی یې پرې کې کمی چې پرې کول شي کمی چې نشي پرې کول او ته ور واچو دوی اعتراض کو الله آیت نازل کو
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله. الله اذا کمی ونی چې تاسو پرې کړی دی او کمی چې پرې خو دي ټول زما په اجازه تاسو کړی وی اعتراضونه کوي دې خبره نه. نو دا حصار پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم دی راګیر کو د ډیر روزو لپاره نو شپږ شپې و بس. او بعضو سیرتونو کې راځي چې 15 ورځې و دا 15 ورځې بعضو کې شپږ شپې راځي او بعضو کې 15 ورځې راځي. الله سبحانه وتعالی دوی په زړونو کې رعب واچو او دوی تیار شو د وته د پاره او د دې د پاره چې موږ اسلحه وزارو. نو پر رسول صلی الله علیه وسلم په سره وته اواز یو کو نحنو نخرج من المدینه موږ د مدینې نه وځو او موږ تاسو ته سنوي او موږ اسلحه وزارو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه له اجازه ورکو او دی وته وی چې دومره سامانونه وړي شي څومره چې په یو اوخ باندې راځي. هر سړی څومره سامان وړي شي چې کم په یو اوخ باندې راځي او اسلحه به بالکل نه وباسي. اسلحه به ټول دلته پرې دی. په دې باندې اتفاق وشو. نو دوی بیا شروع کړو خپل کورونه ورانول. او دا ډېر بخیل قوم يهود ډېر بخیل قوم دي. نو دوی کورونه ورانول چې بل څوک ته فائدہ ونه اخلي. د سوچ او د فکر خبره الله سبحانه وتعالى په سورة الحشر په ابتدا کې دې خبرې تذکرہ کړې ده. ما ظننتم ان يخرجوا الله استاس خدا ګمان نو چې دوی بدی شي. وظنوا انهم مانعتهم حصونهم من الله او د يهودم دا سوچو چې زمونږ د قلاګانی به موږ د الله د عذاب نه بچ کی. فاتاهم الله من حيث لم يحتسبوا الله ولراغه داغه طرف چې دوی به ګمانونه. وقذف في قلوبهم الرعب الله دوی بزونو کې سور واچو رعب او يره ور واچو. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين. الله وګور عذاب ته ما چې بکم راوستو چې خپل کورونه په خپل لاسونو ورانول او د مؤمنانو په لاسونو دوی کورونه وران شو. نو ځکه الله وی فاعتبروا يا أولي الأبصار. الله عبرت واخلي د دینه د سترګو خوندانو په خپل کورونه ورانول. د کړکۍ دی وستي او دروازې دی وستي او به خپل مشومانان او خزي د امزان سره روان کړو. شپږ سوه اوخانو سامان دوی وستو. شپږ سوه اوخانو باندې دوی د سامان بار کو او دا غزینه ووتو. کوم چې خصوصا د دوی هغه مشرانو هغه د دوی سره ووتو لکه حوی ابن اخطب د سنور مشران او لاړو خیبر ته. دوی د دې ځینې تللی دي کوم ځای ته خیبر ته. بعض تللی دي د دې ځینې شام ته خو هغه لګو. نو دوی د مدینې نه وشړلی شو. نو لاړو چېرته خیبر ته. بیا دوی د خیبر نه مشړلی شوي دي. بیا دوی د خیبر نه مشړلی شوي دي. نو بیا تښتېدلي تللی دي شام ته. او شام پوخا دغه ټول یو علاقې ته به شام وي چې نن سبا دغه فلسطین دی او لبنان دی او سوریه دی. ټول علاقو ته به سوي شام. نو دوی د پوخا نه په دغه علاقو کې آباد دي او هغه وخت کې دوی تښتېدلي دغه علاقو ته. ځکه دوی اوس دا دعوی کوي دغه علاقې د چا دي د وی زمونږ دي. نو دوی تښتېدلي دي د هغه ځای نه د مدینې نه خیبر ته د خیبر نه بیا شام ته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوی نه اسلحه ټوله واغسته او د دوی ځمکې او د دوی مالونه او د دوی باغونه د هر څه چاته پاتې شو د مسلمانانو ته پاتې شو. 50 غری د دوی سره وی هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم واغسته او 50 ټوپۍ د جنگ هغه چې کومې د وسپنې نه جوړي هغه ټوپۍ پکې وي او 340 توري د مسلمانانو د دوی نه غشتي. 340
توري په دوی کې صرف 2 کسانو اسلام قبول کړو په هغه ټیم کې یامین بن عمرو او ابو سعد بن وهب د دوانو په دغه ټیم کې اسلام قبول کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته او د هغه مالونو ته ندی ویلي چې هغه اسلام قبول کو او د باقی چې کوم هغه الله سبحانه وتعالى وشرمول او هغه وتختیدو او شپږ سو خان باندې خپل سامان بارکو او چې څومره سامان ځان سره وړي شو هغه ویوړو په دې کې چې کمال ملو شو مؤمنانو ته نو دا بغیر د جنگ ملو شوی او مر دې مسلې تفصیل مخکې بیان کړو د بدر د غزا نه بعد چې کله غنیمت تقسیمېدو مالته ما د غنیمت مسایلو تفصیلا بیان کړی دي او موږ وی دې مال تسوي چې کوم کې جنگ ونه شي مال فی مال غنیمت هغه دي چې بغیر باندې مسلمانان جنگو کی او سخت به تیر کی دا مال فی هغه دي چې دا بغیر سره سخت نه ملوش او جنگ به کې ونه شي ځکه الله په قران کې ویلي وما افاء الله على رسوله منهم وکم مال چې دا غوینه پیغمبر صلی الله علیه وسلم غسته دي فما اوجفتم عليه من خيل ولا ركاب الله تاسو خدای دې پر نو خانز غلولې دي او نه مسونس غلولې ولكن الله يسلط رسله على من يشاء دخل به مسلط کړو د مؤمنان په وی باندې نو بدی کې مؤمنانو نه اسغل ولدي او نه بکی اوخسغل ولدي بلکې نږدې زه وغه ته مؤمنان لاړو او د مال وته ملاو شو نو به د دې مال تقسیم دي شي نه دی لکه څنګه چې مال غنیمت تقسیمي مال غنیمت خو مونږه ویلو چې سو یې رسی ها پینځم خو الله دا خو به مجاهدینو باندې څنګه تقسیمي د سړي د پاره یو هغه لپاره 2 او چې صرف یو مجاهدی او سورلین بغیر دغه لپاره یو ایسا دي سي تقسیمي ها پاره کې دا کمالدار دی او که غریب دی اوس یو مالدار سره jihad لاله او مال غنیمت ملو شو دا سره کړو پتی لک پتی دی نو په غنیمت کې برخه شتي کې نشتی شتي خو مال فی تقسیم دي سي نه دی ما افاء الله على رسوله من اهل القرى الله وی د دې کلی والو نه چې کمال پیغمبر پلاس واغستې شو فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل دا پیغمبر ته د دې اختیار دی چې هغه سم تقسیمي هغه به ورکی د دینه خپلوانو ته د پیغمبر چې کوم خپلوان دي دغه شان یتیمانان مسکینان مسافر دې ټولو پکې برخه ده کيلا يكون دوله بين الاغنياء منكم او دا مال به د مالدارانو په منځ کې نه تاویږي راټاویږي یعنی مالدارانو ته به برخه نه ملایږي دا د غریبانو لپاره او چې پیغمبر یې څنګه تقسیمي کچاله زیاته ورکي او کچاله لګه ورکي د کی اختیار د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر د قید کله به دوی چې څوک خبره ونه کی وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا پیغمبر چې تسوی هغه کوي د سنه چې منکې هغه نه منکېږي بالله سبحانه وتعالى پکې نور خلکم ذکر کړو چې دوی تم برخه ملاوي دي شي للفقراء المهاجرين هغه مهاجر فقیران غریبانان چې کوم هجرت کړي د خپل علاقې پر خو دي د اسلام لپاره نو دا غویم په دې مال کې برخشتي دویم قسم خلق الله ذکر کړو والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم کوم خلق چې د مدینه کې د پوخانه اوسي اسوک دي انصار د دوی غریبانو ته به کوم برخه ملاوي بل قسم خلق الله ذکر کو والذین جاءوا من بعدهم او کوم مؤمنان چې به د دوی نه بعد راغلي دي ورسته یعنی د اوسه پورې څومره مؤمنان دي او غریبانان دي محتاج دي ټول پکې برخشتي خو الله یو شرط لګولې
کم مؤمنانو ته دا برخه ملاویږي يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان داغه مؤمنان دي دوی د دعاګانې غواړي چې الله وبخه منګه او وبخه هغه مؤمنان چې زمونږ نه مخکې شوي دي ایمان ته. نو مطلب دا شو چې شیعاګانو او روافضو ته په دې مال کې یې څه نه میلاویږي. ولې نه میلاویږي؟ هغه صحابه کرام باندې کفر فتوی لګي او دې ځکه شرط کم مؤمنان دي چې دوی د هغه مؤمنانو د لپاره دعاګانې غواړي کم چې تیر شوي دي او دا وسره موي ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا او یلا زمون په زړه کې مؤمنانو ته حسد بغض کینه یلا دا مساتب کې یلا زمون د زړه پاک کړي مؤمنانو ته. یا سوره خوري دعات. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه مال تقسیم کو په مهاجرینو کې. هغه ځاړه مهاجرین چې کوم راغلي هغه مال په وی کې تقسیم کو ځکه چې هغه کې غربت سو ډیرو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا مال په وی کې تقسیم کو. اسب دو کسانو له نور له ورکو ابو دجانه او سهل بن حنیف الانصاری رضی الله عنه. د دوه په انصارو کې نو نور انصارو له نه دی ورکړي او صرف بیچاره ورکو مهاجرین له ورکو. ذکر وتو وما اتاكم الرسول فخذوه چې دوی وسونه وي چې څنګه ولې و حدیث مؤمنان نو راوي شي د حنین په واقع کې غزا ای کی غنیمتونه ډیر زیات ملو شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه غنیمتونه مکی ولا لور کړیو ځکه چې یو خو نو اسلام قبول کړو نو چې راځي مضبوط یو کس له سلو خان ور کړی دی یو کس له دومره غنیمتونه وبای. نو بعضو کسانو دې خبره پکې وکړه انسان کمزور دی. نو بعضو پکې دا خبرو کړي چې پیغمبر خپل خلکو له مال ډیر ورکو موږ له رانکو. خبر پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راورسید. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ودرې دوه आवाज وکړو او د انصار ټول را جمع کړو. وی ما ته خبر راورسید تاسو دې خبره کړې او سرونه ټیټ ولو ډیر محترم او عظیم انسانانو. تاریخ دې انسانان بیا نه دی لیدلی. ځکه حدیث کې راځي چې کله پیغمبر خبره کوله دوی به سرونه دي چې کته نیولې لکه به سرونه باندې چې مارغان ناشي بره به نه کېدو هغه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو دي شي ویلي ولې تاسو الله زما د له عزت ون نه کړی او جړل په جړا شو ټول جړل او دغه به وی الله او د الله رسول خبر دی یا رسول الله. بیا ته پیغمبر وی زما د لاسه الله تاسو له هدایت درنکو او جړل او دغه وی الله ورسوله عالم یا الله یا رسول الله تاسو خپويږي الله سره علم د الله خپويږي. بیا ته پیغمبر نور خبرې دي ذکر او غلی ناس. بیا ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کته سو وخت تاسو مال جواب را کولای شو نه را کوي. دې روچت انسانان وی تاسو ماته دا ویلې شي چې ټول خپل قوم د خپل ملک نه وی شړلې موږ د زیدر کو. تاسو ماته دا ویلې شي چې ټولي دنیا یوازې پرې خو دی وی موږ د سره مرسته وکړه خپل مالونه کورونه هر څه موږ پتا باندې قربان کړو. تاسو ماته دا ویلې شي چې ته غریب وېست سره نه وچرالي موږ د هر څه دلته درکړو. تاسو ماته دا ویلې شي چې ستاسو ملګرو سره او ستاسو قوم ولا سره زه نو د اوسېدو د هر څه له منګه ور کړو خو تاسو یې نه وایي. دغه جړاګانی خډيري شو یا رسول الله تاسو خپوي بهم دا خبرې نه کول. بیا د رسول صلی الله علیه وسلم ووري تاسو په دې نه راځي چې خلک د ځان سره سره زره او سپین زره او خانه وسونه بوزي او تاسو د ځان سره پیغمبر واپس مدینه ته بوزي. د دې سره دغه جړاګانی خډيري یا رسول الله موږ به راځي بالکل لړ مکی ولا هغه سلسله وخاني چې هغه ټول لړو مکی ته رسول صلی الله علیه وسلم د حنین نه روان شو د انصارو په منځ کې روان
واپس مدینه ته راغی او دی وی که د هجرت ته خبره نه وي نو زبم په انصارو کې یو کس وي او به دا وی که ټول دنیا په یو طرف روان شي او انصار په بل طرف روان شي نو زه به عقل ارزم په کوم لار باندې انصار تللی ډېر اوچت مؤمنان دا خبره به غوی نه کولی چې ولې دلته ډېره شو ولې دلته کمه شو ځکه الله د دوی صفت ذکر کړی دی هم په دغه آیتونو کې یحبون من هاجر الیهم یو خو دې غټ صفت دی چې د مهاجرینو سره څه کوي محبت کوي دویم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا الله وی کدی مهاجرینو تصور کړی کیږي نو د دوی په زړونو کې څه ناراضي او دا ډیر ګران عمل لري چې سړی په عمل وکړي چې بل چاته یو شی ډیر ورکړي کیږي او دې پیسو کې صبر وکړي بلکې سبب کوشش کوي چې څنګه دې بل ته نقصان ورسي نو دا حاصل دا واقعي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غزینه واپس راغی مالی تقسیم کو بچا کی په مهاجرینو کې انصارو کې دوه کسانو لور کو ابو دجانه او سهل بن حنیف رضی الله عنهما ځکه چې دوه ډیر زیات غریبانان او باقی چې کم مالو دا غینه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل کور کې چې کوم خرچه لګیدا په خپل کور ول باندې د کال خرچه به تی واغسته او باقی چې صبحات شو کوم اسلحه وسو نو غیر مجاهدینو لپاره کې خوده چې کله د جهاد موقره شي نو بیا به د اسلحه استعمالو دا غینه بعد یو غزا را پیښ شو چې هغه ته ویل کېږي غزوه نجد غزا د نجد مؤمنانو له چې کله الله ګټه ورکړه او يهود الله وشرمول د بنو نضیر د يهود نو بیا منافقان په مدینه کې څه شو غلی شو بیا او ته پته ولګی چې بیرنه کسان وشړل نو اوس لږ خلک پاتې شو مدینه کې يهود لږ پاتې دي او دویم څوک دي منافقان دي مشرکان دي خو هغه لږ لږ دي نو دوی بیا ویریدو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوچ کو چې دا اوس موقع ده د هغه بدوانو او باندچیانو نه د بدلی غستو کوم چې مسلمانان تنگ کړي دي او کوم چې د مسلمانانو په دعاتو باندې حمله کړي دي او دا غوی سره غدر او خیانت کړي دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اراده وکړه چې د خلکو نه بدل واخلي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاوته نو سوچ کړو چې سکسانو خبر را ورسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې یا رسول الله د مدینه په خوشه کې چې کوم باندې چانو سیږي خصوصا بنو محارب خاندان او بنو ثعلبه چې دوانه د غطفان نو دوی چې د کوشش شروع کړي دي او خلک را جمع کړي دي وی چې په مدینه باندې حمله کوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بغیر د سوخ لګولونه کسان تیار کړو او یزو چې د نجد علاقې چې څومره شړې دي چې په دې کې یو چکر ولګو نو دا غیبه فائدہ دی چې په بدوانو باندې با رعب او دبدبه راشي او د دینه به بدل واغستې شي او خصوصا هغه اعراب او هغه بدوان چې هغه به شوکي کولې د درې باندې چانو د پوخانه د کارو دغه چې سفرې به خلکو کولې وګدوګ د سفرې به او دا غرډ میدانونه دي خالی شړ میدانونه او شړې زمکي او دا باندې چان په کې وسی نو دوی و د قافلې ودرولې او دا غوینه به مالونه غستو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان سره صحابه کرام تیار کړو او ته د نجد علاقې طرف ته نجد علاقه ده کوم کې چې موږ وسیګو او د خوښه د لری پوری د نجد ویل کیږي د ټول علاقې په نجد کې شماري نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې نجد شلو تر وته او چې کله بدوانو ته پته ولګي د باندې چانو ته نو وی وته تختیدو او د غرونو دي سرونو ته وختو الته پټ شو اګه پته چې د دوی سره مقابله کول ده ناممکن دي ول باندې چان وسه مقابله کوي د مؤمنانو دغه ازمرو سره او دغه اوچتو کمانډرانو سره چې هغه تربیت ته رسول صلی الله علیه وسلم په مدرسه کې اغسته د دې باندې چانو سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځان له سیرت ته کچته الله موقره کړنو زبرت تفصیلا هغه احوال بیان کوم او قصې چې هغه په خشوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د باندې چانو په منځ کې الله سبحانه وتعالى د دوی تذکرہ کړی ده په سورۃ التوبه کې الاعراب
اشد کفر و نفاق. الله وی چې باندچیان او د بدوان د په کفر کې ډېر سخت دي. دا شنبه الله د دوی صفت کړی چې بدوی کې مؤمنانو مشتي اوچت اوچت، خو دوی کې دا صفت ته چې دوی په دې باندو کې اوسېږي د خارون نه لري. نو کله چې د خار نه لري نو د هغې د لاسه په دوی کې تعلیم نه، په دوی کې ادب نه، دوی ته اخلاق نه معلوم. دا اوس هم داسې ده زموږ په دې علاقو کې چې کوم چې لري د خارون نه اوسېږي په دې باندو کې، د دوی په اخلاقو کې او د دوی په معاملاتو کې، او کوم چې په خار کې اوسېږي او د هغوی په معاملاتو کې د ځمکې او د اسمان فرق وي. ځکه چې دوی چې تعلیم سره نه ناست، د دنیوي علم دوی نه کړي، ډېر تګ راتګ د دوی د چا سره نشته. اخوشه چې کوم دي هغه ټول د دوی په شان دي، خپلو خلکو په منځ کې اوسېږي. نو نوي څه نه زده کړي، او دا بنډچین چې کوم ځای ته لاړ شي هلته خپل خوی راښکاره کوي. که ته هر ځای ته بوځې که نه، خو دی به خپل خوی راښکاره کوي. اوس ته یو بانډچي راوله او یو پروګرام وکړه چې د دنیا څومره مشهور خلک دي ټول را جمع کړه او دوی له پروګرام د روټۍ وکړه او هغه پوه کړه ګورې چې ګوره غټ غټ خلک دي او دا به یو دا دې دغې ته سره ګوري نه چې غټ خلک دي که واړه خلک دي. هغه سبق یې کوم چې دی زده کړي وي. نو ځکه دا سخت خلک طبیعت یې سخي، خوی یې سخي، ادب پکې نه وي، دا شان چې څه ووي. ځکه دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره عجیبه قصې. هغه یو راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سورلۍ باندې سور او د کمیس نه راخ کوي، کپڑے نه راخ کوي. ا کپڑے دومره په زور راخ کوي چې د رسول سلام په مری کې نخې وشو دا غیر ناس. او را کمال دې مال موږ له بګی سره کې کنه راکې. وګوره چې کوم عالمي او دغه پیغمبر په لار رواني او دغه میراث یې غستې، نو بدله پکاره چې دی هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان حکمت استعمال کړي. ټول خلک یو شان نه ګوري، ټول خلک یو شان نه. د عالم خلق قسم خلق راشي. او که صرف د تبګیزه هغه عجایبات بیان کوم چې ما ته را پېښ شوي تاسو به حیران شئ. دې دعوت په دې مختصر سفر کې ما ناشنا خلک لیدلي دي او د هر سړي ځان له طبیعت څوک ډېر مؤدب مې لیدلي دي، ډېر محترم مې لیدلي دي. څوک چې سوال کوي دومره هغه الفاظ ولا غوره کې سوال وکړي. بعض مې پکې داسې لیدلي جاهلان، او بعض مې پکې داسې لیدلي چې سوال کوي ته به چې دی چې ته جګړه کوي یا دی چې ته څه حساب کتاب کوي یا مشر دی مرانی سي خبر را سره سپا کوي. خو د هر یو سړي سره خپل معاملات دي. ته د پته دا سړی به د کوم ځای د پلاني علاقې ده، بس د سره به ګزاره کوي، د پلاني علاقې د سره به دغه مطابق خبرې کوي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو وی مال خو ټول د الله مال له درب کو دلته به امر کو صحابه کرامو ته دلته ورکه او خډیر ولا چې د خوشاله شي. اوس داسې طریقه ده چې پیغمبر د کمیس نه راکاږي او مال لاک خو نه پوهېدو په ادب باندې. هغه یو راغی په ولاړې میچازي شروع کړي د رسول صلی الله علیه وسلم په جومات کې هغه درس کو صحابه کرامو ته په جومات کې. او به چې صحابه کرام ورپاسېدو پسې غوسه شو و دې جاهل ته بل ځای نه میلاوي دلته راغی جومات کې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاق پرېږدي لا تظلموا. اوس د میچازي په مه پرېږدئ دا د ښه نقصان ورکوي چې څه جاخۍ جوړول هغې جوړه کړې ده اسې چې کول هغې کړي دي. بیا رسول صلی الله علیه وسلم اوبه راوغوښتې هغه ځای پې پاک کړو. بیا چې کله هغه دعا کول هغه بدو او په هغه ټیم کې په جومات کې د دعا وکړه وی یا الله ما وبخي او محمد وبخي صلی الله علیه وسلم. بدوانو به دایم بې ادبي و د رسول صلی الله علیه وسلم نوم به یې اغوستو، مخامخ به یې نوم اغوستو. خو دا ادب هغوی نه وي زده کړی په کلیو کې او په بانډو کې. وی یا الله ما وبخي او محمد وبخي او دا څومره چې ناست دي په دوی کې یو هم ونه بخي. رسول صلی الله علیه وسلم الله بنده ته خو ډېر پراخه ذات ته دا خبره کوي چې صرف دوه وبخي. د هغه رحمت خو ډېر پراخه دی. داسې مه وایه. داسې نور د رسول صلی الله علیه وسلم سره د بانډچیانو واقعې راغلي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته دا غوښتل چې به د بانډچیانو باندې یو رعب او دبدبه راشي. دا خطرناک خلک دي. سواله
خصوصا هغه دغه روان دغه کال پوره کېدو ولدي او په احد کې لوز شي او د ابو سفیان او د رسول صلی الله علیه وسلم په منځ کې چې روان کال لبه بیا ملاقات کو هغه وخره نږدې کېدو ولو نو اوس که چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا باندې چیانو دا بدوان ونه یری او دوی دقه شان مست پاتې شي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وځي سره د ملګرو هغه لوز به پوره کوي د جنگ د پاره بلاړ شي د شانه به دا باندې چین زړه ورشي دوی باملو کې بس باندې مدینه باندې نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دوی سینه پریدو الته ولای زیمزو نالته پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو ګرځېدو په دغه شړو کې او خو رزيل ته تیرې کړې خو هیڅ کوم را مخامخ نشو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه ته روغ رمټ واپس راغی هغه موقر علی هغه لوز چې شیو او دې ته ویل کېږي غزوه بدر الثانیه په سیرت کې دیتا دی واقعي ته غزوه بدر الثانیه ورګه چې دوی چې کوم لوز کړو د ملاویدونو به کوم ځکه به ملاویګو بدر کې به ملاویګو بدر د ځای ټاکلو نو ځکه دې ته ویل کېږي دویمه غزا د بدر خدای لوز په کوم ځکه شوی دی بدر کې شوی که احد کې شوی احد کې شوی لوز په احد کې شوی دی خو ځکه کوم خو شوی دی بدر خو شوی چې روان کاله د بدر میدان به وي دیتا بدر الثانیه مو لکه دویمه غزا د بدر او دیتا بدر الاخره مو لکه اخرنی غزا د بدر او دیتا بدر الصغرى مو لکه د بدر وړه غزا لوی غزا خو غولنی ده دا وړه غزا ده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د کال پوره شو او احد کې چې کم لوز شو دغه وخت را ورسېدو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل ملګری تیار کړو شعبان میاشوا نو د شعبان میاشوا او سلورم کالو د هجری پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته دغه لوز پوره کولو د پاره او د ځان سره 1500 کسان روان کړو او لس کسان بګی دي چې هغه په اسونو باندې سوارو 1500 کسان روان کړو او جنډه علي بن ابي طالب رضی الله عنه ور کړی و او په مدینه باندې عبد الله ابن رواحه رضی الله عنه مشر کړو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدر ته ورسېد الته ډیر شو د مشرکانو انتظار وکاو د دې طرف ابو سفیان عمر وته او ابو سفیان 2000 کسان ځان سره روان کړیو 2000 مشرکانو او 1500 مؤمنان او دا وی سره 50 اسونو به ولقې ته ورسېدو چې د علاقه نږدې د مکې ته هغه ته ویل کېږي مر الظهران مر الظهران نالته یو زید د وبوسکو یو ګودر دی چې هغه ته مجنه ویل کېږي کله چې دغه زی ته ورسېدو نو ابو سفیان وی دلته دمه کوو کله چې ابو سفیان د مکې نه راوتو نو په یره کې او په دې سوچ کې چې دې په لچې مخامخ شو دغه مسلمانانو سره د غوي په ځل کې به هغه سره خبره می دغه بدل برانه مخلینی چې ګوره دا بس کیږي نو د اسیم په یره کې نو په دغه ځکه د خپل ملګرو ته دا وې د اسې باندې جوړ کړه وې زما خبره ووري قریش والو هغه ته څه وی ګوره چې کله سړی په دې کال کې راوځي چې په کال کې فصل او میوه ډېری شي بارانونه به کې ډېری شي نو دومره دې چې سړی به کې خپل او خان د وسري او دغه شان د اسونه نو دویم تکړی جنگ کولې شي او په خپل موږ به تیم خډیر پیس کړي نو نه موږ ډیر پیس کړي او نه او خانو لاو اسونو ته خوراک ملو شوی ځکه چې دغه کال چې د قحط والا کالو بارانونه ډیر نه وشي نو منګم کمزوري او سورلیم سدي کمزوري او دې سن چې لاړ شو دا جنگ وبیلو بیا به زموږ پر بل شرم شي و اني راجع وزخ واپس رواني مستوسخ خل هغه منګم واپس یو قسم دغه سره دغه سره په دې خبره کې مخالفت ونکو د دلیل په دې باندې چې ټول لخر په یرا کېو سبحان الله دوی لا رسیدلی نه دي مکه په خوا کې لو زیب بدر ته اول ته به جنگ کوي لا تلی نه دي په دغه ځکه
په دوی باندې دومره یره ده نه چې دوی مخامخ شوي چې ګوره دوی به سهار او بس وی سیده ابو سفیان سے وی ستا خبره مخه شوه ډېره مزه وکړه دا وی په زوم کې پرته خو راخره کولای نه شو سبحان الله وی سناشنا مشوره دی ورکړه ټول دا غزینه را واپس او مسلمانان سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اته ورځې د بدر په میدان باندې دوی تناسو اته ورځې د بدر په میدان باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوی انتظار وکړو بلکې الته پکې سبحان الله صحابه کرامو تجارت هم وکړو څه سامانونه ومانونه پکې هم خرڅ کړو ځکه چې یو بل سره مشوره وکړي چې دا سړي دوی څه پته نه لګي اسې نه شي ورشه دی وخت نه فائدہ واخل نو خوشه اطرافو کې تجارت پکې مو وکړو اته ورځې چې تیرې شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وځي چې دا کسان ناراضي نو دوی را واپس شو سره د هغه عزت چې الله ولا ورکو اته ورځې دوی هغوی ته انتظار وکړو هغوی واپس رانلو دا یو قسمه ګټه ده د مؤمنانو ځکه چې دوی خپل لوس کو خپل لوز پوره کو لوز چې کوم مات شوی دی د هغوی د طرف نه مات شوی دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس راغی او دوی به کې مالونه مو ګټل د دینه بعد یو بل غزا رااله هغې ته ویل کېږي غزوه دومة الجندل غزوه دومة الجندل دومة الجندل دا غزا بیا را پیښه شوې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د بدر نه واپس راغی نو په علاقه کې ټول امن او امان شو ولې امن او امان شو يهود بنو نذیر څه شو دا غزینه وستلې شو بدوان چې څه شو وېریدو هغه پټ شو او دلته مشرکان رانلو مسلمانانو هغه روب او دبدبه بیا لاره واپس کړه الله علاقه ټوله څه شو امن او امان مسلمانان بیا دې ژوندې تیرو چې بالکل به یې ژوندو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوچ کو چې د عربو د علاقو چې کوم اخرنی حدود دي هغه طرفونو ته وته غواړي او دې سرور د اسلام خور شوی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه کې شپږ میاشتې تیرې کړې دغه بدر د دویمه غزا د واپسې نه کوم کې چې مشرکان نه دي راغلي شپږ میاشتې تیرې کړې بیا ورته خبر راغی چې دومة الجندل علاقه دومة الجندل علاقه د شام سره خور کې د سوریه ته نږدې ده لکه دا غینه لري ده بس الته خلک دي قبیلې دي چې هغوی د خلکو نه مالونه وایي شوکې کوي ډاکې کوي خلک یې رہی او هغوی هم د اراده لري چې موږ به کسان را جمع کوو او په مدینه باندې به حمله کوو ډایرکټ پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تادی سره په مدینه باندې یو صحابي مشر کو سباع ابن عرفطا الغفاری رضی الله عنه هغه ته په مدینه باندې شوي او د ځان سره زر مسلمانان روان کړو د ربيع الاول میاشو او 5م کالو د هجری ربيع الاول میاش او 5م کال د هجری او 15م تاریخ د ربيع الاول او د ځان سره زر کسان روان کړو زرو کسان د قافله وته او د بنو عزره خاندان نه یو کس ته ځان سره ملګری کو چې دا غنو مذکور ځکه چې هغه ته لارې معلومه وي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د شپې سفر کو او د ورځې به په یو ځای کې دمه به کوله چې داسې پناه ځای به چې دشمن ته ښکاره نه شي ځکه چې د پیغمبر اراده وه چې زه به اچانک په دوی باندې حمله کوم چې دوی خبر نه شي کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هلته هغوی ته نږدې شو هغوی تښتېدلي ځکه هغوی ته چا خبر رسوله نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغوی باندې حمله وکړه په دغه قبیلو باندې نو هغوی تښتېدلي او د هغوی مالونه څاروي هغه پاتې شوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هغوی په لاس باندې ورنرلو او دغه علاقې چې کوم خلک د دومة الجندل علاقې خلک هغوی هم ټول تښتېدلي مسلمانان دغه علاقې ته ورننوتو دومة الجندل ته نو په کور کې یو کس هم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوی د کورونو په منځ کې یو څو ورځې تېرې کړې او بیا ترې روان شو دومره عزت ول الله ورکړی دغه مؤمنانو عزت کله چې مؤمنانو خپل دین راټینګ کړو حقیقي دین کوم چې د اسمان نه راغلی دغه خلکو د کورونو په منځ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېره شی او د هغه ځینې هم داسې واړه واړه ټولګي به یې لېږل یو څو صحابه کرام هسې تاسو یې په دې طرف ورشي که څوک میلاو شي تاسو یې په دې طرف ورشي او داسې د ټول علاقه پیغمبر صلی الله علیه وسلم راګیره کړې وه په ټول علاقه باندې رعب راغلی نو دا دومة الجندل دغه علاقه ده چې دا شام ته نږدې ده
د دې او د دمشق په منځ کې معمولی سفر دی او د دې او د مدینه په منځ کې 15 شپې سفر دی په هغه وخت کې 15 شپې سفر وکاو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس شو دا غزینه اول ته ورځي تیری کړې خصوص مخله رانلو خوشا خلک ويرول او واپس روان شو مؤمنان پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه ته ورمټ ورسېدو د دې دراسه په هر ځای کې امن او امان شو دنه مدینه کې چې کوم يهود پاتې شيو هغه کوم يهود دي بنو قریظه يهود اخو بالکل دباو شو هغه بالکل ویریدو او منافقان چې هغه مس شو هغه مغلی شو د خوښه چې کوم باندې چیانو هغه مس شو هغه مغلی شو قریش چې به کوشش کو چې اوس بسې چل کو دغه نه بعد بل غزاره په خشي و چې هغه ته ویل کی غزوه الاحزاب او غزوه خندق وته ویل کیږي د یو تاریخي غزا و او په دې کې نشنا واقعي راغلي وي او الله سبحانه وتعالى د مؤمنانو سره مرسته کړي او په دې واقعه کې ډیر عجیب مرسته ان شاء الله د دې تذکره او پر روانو درسونه کې کیږي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.